الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. سورة نور شروع ابتدا کی سلو خبریں ذکر شوی دا قوانین دی د دفع د فحشا دپاره چې په ظالم باندې مجرم باندې ظلم ترس به مکوي هغه له سزا ورکړي د جرم مناسب. د مجرم سره یو ځای کېږئ مه د هغه ملګرتیا مه کوئ. درېیمې وې چې څوک پاک دامن بدنامۍ نو هغې له سزا ورکوي. څلورم قانون چې ستا خپل ملګری دی خو په هغه کې ناکاموالی ښکاره شو نو جدائی کی اختیار کا. خپله ښځه ده خو چې ناکاموالی پکې ښکاره شو بدي پکې ښکاره شوه نو ځان ته یې په ښکلې طریقې باندې جدا کا. مسله د لعانې په هغې کې ذکر کوله. د دې ځای نه صفایي د عایشه رضی الله تعالی عنها پیش کړي. دا په هر دور کې کله چې یو سړی خبره کوي هغه خبره کوي نو په هغه پسې دشمنان ورپسې کېږي او څه د بدنامولو د خولې د بندولو د چپ کولو کوشش کوي. الله رب العزت دا صورت را لېږلی دی دې دپاره چې دا په ملک کې جاري شي چې د خلکو خولې بندې شي. معاشره صفائی یو بل ته بد رد نه وي کنځل به نه وي چا پسې به بدې ردې نه ویلې کېږي. قرآن کریم د بدو ردو نه د طعنو نه د غیبتونو نه د بهتانونو نه د دې ټولو نه منع کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم مسله شروع کړو نو خلکو وی چې په طریقې باندې دا بند شي. کافر خلک دی دشمن دی مخالف دی مقابل دی هغې خو سلار ګوري سزې ګوري سچا پې ګوري چې هغه بڼکاو کی خلق کے هغه خور کی او سړی بدنام کی دې لپاره چې دې حق بیان نه وشي. رسول الله صلی الله علیه وسلم جنگ لتلو طریقې کار د رسول الله صلی الله علیه وسلم داو چې کله سفر باندې وته نو خپلو بیبیانو په منځ کې خسنه به وکړو نو کله یو بیبي او کله دوه بیبیانې د میزان سره بوتلې. په دغه پیر باندې عائشہ رضی الله تعالی عنها غزوه بنو مستلق وته وي غزوه مریسی وته وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم عائشہ رضی الله تعالی عنها ځان سره ملګری کړل په سفر کې لاړ واپس شکر راتلا په یو ځای کې پړاو واچو.
څه وخت پورې چې د پړاو وخت هغه تیر کو بیا اعلان وکړو چې هلکه ځان تیاروئ چې سفر شروع کوو. نو خلک د خپلو حاجتونو پوره کولو دپاره ځان یې تیار کړو. څوک لاړل راغلل. عایشه رضی الله تعالی عنها وه دا هم لاړه واپس راغله. د هغې چې کومه کیجاوه وه کومه ډولۍ وه په هغې کې کېناسته. په غاړه باندې چې لاس ووهو نو امیر یې نه و، د غاړې امیر نه و. نو واپس بیا راووته او کوم ځای ته چې تلي وو نو هلته کې هغه ځای ته لاړه او هلته کې هغه دانې وغیره راټولولې، په هغې کې وخت تېر شو. دې خوا رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم وکړو هغه کیجاوه هغه ډولۍ اوچته کړې شوه، په اوښ باندې کېښودې شوه او روان شو. قافله روانه شوه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم عادت مبارک دا و چې د شپې به کله سفر شروع کاو نو یو تن به پاتې کاو. په دغې پیرې صفوان بن معطل رضی الله تعالی عنہ هغه پاتې کړو چې کله رڼایي ولګي نو وبه ګورې چې په دې ځای کې د چا نه چې د څه پاتې شوي نو هغه به ځان سره راوړي. عایشه رضی الله تعالی عنها چې کله راغله ځای کې یو کال او ځای کې څه وشي نو بیا یې دا ونه کړه چې په قافلې پسې روانه شوي دی. ولې قافله په کوم طرف تلله په کوم طرف نه تلي ناشنا لارې داسې راځي. قافله په یو طرف تلي او په بل طرف روان شي او په یوه لارې دا په بله لارې نو نور مشکلات نه جوړ شي. هوښیاروان یې دا وکړو چې په دغه ځای باندې پاتې شه. خپل څادر یې ځان باندې واچو او کېناسته. کله چې رڼایي ولګېده صفوان بن معطل رضی الله تعالی عنہ دغه ځای نه چې وکتل څنګه یو تور شی ښکاري چې راغی ویې کتل نو ویې پېژندل چې دا خو عایشه رضی الله تعالی عنها ده. نو ویې انا لله و انا الیه راجعون او خپل اوښې هلته کې کېنو. عایشه رضی الله تعالی عنها هغې ته وخته او ډېره روان شو. بس د لږ وخت په فاصلې باندې دیم راورسېدو. عایشه رضی الله تعالی عنها چې کله په کیجاوه کوزه شوې ده په هغې کې وکتل عایشه رضی الله تعالی عنها پکې نشته. دې خوا ته عبدالله بن ابی بن سلول منافقو د منافقانو مشر هغه پروپیګنډه شروع کړه. ښځو پورې چې بدنامې لګوي چې دغسې شروع شو بعضې مسلمانان هم په هغې کې راغله د هغې سره دا په خبرو کې راغله او هغې هغه خبره وکړه. دې خوا ته چې کله دې راورسېدل رسول الله صلی الله علیه وسلم پریشانه دی. هغه کوم حالات چې مخکې وو نو هغه حالات اوس نه دي. د پریشانۍ عالم دی. د غیب علم شته ده. عایشه رضی الله تعالی عنها محسوس کوي چې دا ولې ده ما سره دغسې رویه شروع شوه. په دې کې مستح نومېده د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ خورایه یا ترور زوی دی. نو
دا مور د هغې سره عایشه رضی الله تعالی عنها چرته یو پیری لاړه قضای حاجت ته مخکې په کورونو کې دا کیسې نه وي بیت الخلاګانې وغیره دا په کورونو کې نه وي نو زنانه به هم سهارا ته تلې او نارینه به نو عام طور باندې زنانه دا به د شپې تلې تیاره کې نو یو پیری د دغې مصطح ابن اساسه چې د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د ترور زوی او د ترور وه نو د دغې مصطح د مور سره لاړه قضای حاجت ته په دې کې په لاره کې چې دنګله تله نو خپل یې څادر وخوته او رټاو شو چې رټاو شو نو خولې یې وخوته تعس مصطح او مصطح تباشي عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سره خبر نه ده نو ته هغه مصطح ته ولې خیری کې اته وته شوې خیری هغه ته کې او ته خبر نه وینا ځواني او ته ټول قصه کړل چې دا خلاص مسلې عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا خبر شو الله عزوجل کور د چراغ لا رسول الله صلی الله علیه وسلم اجازه وغوښتو سبیمارم وا نو وی چې زه د پلان کړه لاړ شم ویلاړ شم پلان کړه هغه لاړ حالات نور معلوم شي دي خپلا جاړي الله تعالی زاری دا جڑا پریاد دی رسول الله صلی الله علیه وسلم دلته کې د صحابو سره مشوره کوي چې دا څه چلو شو دا څه خبر ده څه چل کول غواړي کله کله بس پای سره دا څه خبره کیږي شي نو سره بیا په پیور نه ورځي چلو کوم بس رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله مشوره وکړه نو مختلفې خبرې مخې ته راغلې عمر رضی الله تعالی عنہ په کې دا وی چې اول ما دا وایي چې دا عائشہ رضی الله تعالی عنها ستاسو کور ته راوستري چاله دغه خبره کولو رسول الله صلی الله علیه وسلم مخ مبارک کولاو شو چې دا خبره خو د الله طرف نشوي ده چې الله طرف نشوي ده نو الله ما ته وسی دسی چې هغه داخله کې خبرې کوي دسی ځانه په الله سبحانه و تعالی راځي دا امینا رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی عائشہ رضی الله تعالی عنها د پلان کروا نو پلان کور دے مورندا عائشہ رضی الله تعالی عنها سره رسول الله صلی الله علیه وسلم وتوی کدا خبر دا کار شویستانه دغه ته واسه کني شوه نو سباوا هغه جو په باندې وخت کې سره دا شي چې هغه جڑا جاړي د جڑا کې یو تم خبر داشي چې بیان جړل شي او نو بس کولې شي وځه کدا وای ما چې دا کار ما کړل نو ما کړل نه او کوم چې ما نه کړل نو تاسو خبره تاسو کو زینو کې داسي ورننه وتل چې تاسو زين هغه ځانه قبلې وزرد یعقوب علیہ السلام د یوسف علیہ السلام پلان هغه چې کوم خبره کوله انما اشکو بسی وحزن الى الله خبره په دغه کې وا رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې التکی وحی شروع شو وحی راغلا دا سورۃ نازل شو رسول الله صلی الله علیه وسلم عائشہ رضی الله تعالی عنها ته وی مبارک شه الله ستاسو صفای راولېګا خبره وشو مور ودوی پاسا رسول الله صلی الله علیه وسلم شکریا ادا ویزو شکریا د الله ادا کوم چې الله زما صفای وکړه غنی نو تاسو په شک کې اخته وي دا آیاتونه دي د عائشہ رضی الله تعالی عنها صفای کې چې چا به کړلی نو دا غي د پاره څو داسې خبرو وکي آینده د پاره قانون جوړ شي کچا داسې خبرو وکړه نو سرور گواهانو پیش کړي سرور گواهان پیش نکړه نو دا به دروځي او دیوا اګیا کوړې وهلې کی دلکم خلق چې چا چې دا قصه کړو
نو هغې ته وویلی شو ګواهان پیش کړي، ګواهان نشي، نو هغې له سزا ورکړل شوه. په دې کې صحابو کې یو درې کسان د دې عبدالله ابن ابی بن سلول منافق چې و د هغه په ها سره یې ها میلاو کړي وو. په هغې کې یو حسان ابن ثابت رضی الله تعالی عنه و او یو پکې دغه مصطح ابن اساسو او یو پکې حمنا بنت جحش رضی الله تعالی عنها هغې پکې دا خبره کړې. الله رب العزت داغی تذکرہ کی ان الذين جاءوا بالافك عصبة منكم یقینا کسان چې راغلي کړي په دروغ باندې یو ټولګی دی، یو جماعت دې ستاسو نه. لا تحسبوه شرا لكم ګمان مه کوئ په دې خبره باندې چې دا شر شوی دی ستاسو دپاره، دا ډېر بد شوي دي، ناپد نه دي، بل هو خیر لکم بلکې دا غوره ده، خیر دی ستاسو دپاره، تاسو دپاره په دې کې ډېر خیر راغی. چې کله دا خبره نه و شوي، حکم نه و، خبره وشوه، سبب جوړ شو او قوانین راغله د الله د طرف نه. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الاثم، د هر چا لپاره، د هر یو سړي لپاره د دینا چې کم څه کم کسب یې کړی د ګناه، چا چې څه کړلي نو د هغې وبال، د هغې ګناه، د هغې سزا به څه کېږي. والذي تولى كبره منهم، او هغه سړی چې هغه اوچت کړی دی غټ ګناه ده، غټ کول، منهم د دې نه نو له عذاب عظیم، د هغه لپاره دی عذاب لوی، غټ بوج اوچت کړی. اولنۍ خبره یې هم کړله، اولنۍ سر یې اغلی عبدالله ابن ابی بن سلول منافق. لولا اذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بانفسهم خیرا، ولنا کله چې واورېده تاسو دا خبره نو ګمان به کړی وو مؤمنانو سړو، مؤمنانو ښځو په خپلو زړونو کې، په خپلو ځانونو کې خیرا د خیر. وقالو داسې به یې ویلي هذا افک مبین، چې دا دروغ دي ښکاره. مؤمنانو دا خبره ونه کوله، داسې به یې ویلي چې دا دروغ دي، افک مبین. پیغمبر باندې خبره کولای کی، که صحابي باندې خبره کولای کی، نن یو سړی کوي، باندې خلک په کې راشي چې نن دور کې وینا وی صحابه چې دي دا د تنقید نه بالاتر نه دي، دا سړی گمراهی کې اخته دی. صحابه کرام زما استاد تنقید نه، زما او استاد د کراو د کوټه معلومولو نه بری دي او چت دي. ما او تاسو کیو چې ما او تاسو اوس د دې زینا سوار له سوکال رسو بيزل سوکال رسو ما او تاسو اوس صحابو کی کرا کوټه معلومو نه هغه کرا خلک دي. الله رب العزت ویلي ان الله یختار للصحابه، الله زما پر صحابه منتخب کړی، دا صحابه زما مجلس دا واستلی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل الله الله فی اصحابی، دا الله نو یریږي، دا الله نو یریږي زما صحابه مبارکی. دې د خپل تنقیدات او نشانه مگر سوی دارنګه او فرمایل اذا ذکر القدر فاسكتوا واذا ذکر الصحابه فاسكتوا. کله چې دا قدر د تقدیر مسله راشي مخه پاره کې هغه بحثونه مکوي، او کله چې د صحابه باره خبر راشي نو پاره کې بحثونه مکوي. بس مرګ پلان کې صحابي خله پلان کې خره او بیا د بي راځي، بیا بیزتی کیږي. یو طرف ته سره بیا د وی کلمات وي ځان ټول خراب دي. دا څه خبره مکو چې پاره باندې صحابه باندې ګوتو چتول زه راځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې تاسو وینئ ځای راځي
کله چې تاسو یې صحابو پسې خبرې کولې کیږي او سره دې نه تنقید کوي صحابو پسې خبرې کوي نو فقول لعنت الله علی شرکم نو تاسو یې استاپ دې شر اعلان کی دا څه خبرې کوي صحابه دا معیار د حق معیار د ایمان زما استاد پر پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی اصحاب کل نجوم پر بیائی مقتدیت میں قدیتوں صحابہ پر شام دستور نے نبکر پسی چرامان چنے ہدایت دبو رسی نو صحابو بارکی دانا اس پہ تنقید کے آگے جس کڑلی سے وی بس آغاز صحیح دی ستوری دی نو ستور کے چارانا سیادہ چال بڑی کم آدھا ستوری اپنے کر ستان سرکار دے جو پاہم بس خبری کے نو صحابوں بسی چاہ خبری کرنے نو داد پکار دے جدا سرے دا شروع ہوئی وقال وہاں ذائبکم مبین لا دروغ اذکارا صحابوں بسی خبری کے نو دروغ ہوئے لولا جاوارے بیابات شہداء ولی نرا ولی داخلت پدے بانے سرور گواہان داکم خبر چیدی کرنا نو پدے بانے سرور گواہان دی پیش کی ولی مخیب قانون ذکر کرنا والذین یرمون المحصنات ثم لم یاتوا باربعۃ شہداء فجلدوهم 80 جلدہ بدنام نیکان کی بدنامی نو سرور گواہان دی راولی سرور گواہان پیش نکڑا نو دیوا اتیا دوری والے کی نو لولا جاؤ علیہن ولن راولی دی پدے بانے سرور گواہان فَإِذْ لَمْ يَأْتُوا بِشُهَدَاءِ نُكَلَ جِرَانَ وَسْتُو پدے بانے سرور گواہان فَأُولَٰئِكَ عِندَ اللَّهِ هُمُ الْكَاذِبُونَ نو دا کسان دا اللہ پدے بانے دی دروجت دا دروجت جدہ بس دروج ویلے پدے معاملے کی ویلی نو دا دی اتیا دوری والی شا وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ کچرنے فضل دا اللہ کلام پتا سبحانہ و رحمت دا اللہ فی دنیا والآخرہ فدنیا و آخرت کی لَمَسَّكُمْ فِي مَا أَنفَقْتُمْ فِيهِ عَذَابٌ عَظِيمٌ نو خامخا رسیدلے ہو تاستا پاسگی تاستا کی ورنہ ہوتر یہ عذاب لوئی عذاب پر رسیدلے ہو تاستا لگئے پاک دامن پسی خبری کوئی اِسْتَلَقَوْنَهُ بِأَلْسِنَتِكُمْ کلچی آغاز طرح تاسو دا خبر آدھے اوبرنا پخلو جبو وَتَقُولُونَ بِأَفْوَاهِكُمْ او تاسو بے پخلو خلوبانی مالے سلکم بھی علم چنو تاسو را پاگی مائی صدری وَتَعْصَبُونَهُ حَيِّنَا تاسو خیال کاؤ چی دا واسانا خبر دا دا واسانا دا رسس خبر ہوئی آجی مو گبلگ ہوئی وَهُوَ عِنْدَ اللَّهِ عَظِيمٌ حال دا رجدہ دا اللہ پری مائی دیر لو یا دو گناہ خبر دا دا لوی دو گناہ دا غٹ دو گناہ خبر دا چیتا دا سی خبری کے نوالولا اے سمیتموه نوالینا کلچے وام لے تاسو دا خبرہ قلتم تاسو بدا سویلکو ما یکون لنا ان نتکلم بحاظا ندی جائز تمہیں دا پارا جنہوں خبروں کو پدے گی سبحانکا پاکی تعالی یا اللہ حاضا بہتان نازیم دالے بہتان لوئی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ بانے خبر کرنا چاہ جس ویلی نو سیچ ویلی خلاف ویلی نو دا ویل پکار دی چھ دا ہو وٹ بہتانی تللے حاضا بہتان نازیم صحابی مبارکی خبری کی نا بارکی ویل پکار دی چھ دا سوکی چھ وی نو حاضا بہتان نازیم او دا ہو تو بہتان تڑی وٹ بہتان دی صحابوں پسی خبری مکوا یو روایت کے برازیل ہر یو سڑے آغدی دخبل نجات امید لری لیکن آغا سڑے دی امید نہ لری چی صحابوں پسی بدرد ہوئی صحابوں پسی سب بدرد ہوئی ناغدی امید نہ لری نجات یعزکم اللہ وان تعودو لمثلی ابدا اللہ واضح نصیحت کی تاستا دلی خبری چی تاسو واپس نشید کسی خبری تچری دا سی خبر چتا آئندہ پار راشید دا سی تاسو کی ورن روزی دی خبر تلا نرشی چتا دا سی خبری ہونا کئی
ان کنتم مؤمنین کی ای مومنان کتا سو مومنان نو په دې خبرو باندې عمل وکړي ويبين الله لكم الآيات الله بیانې تاسو ته آیاتونه والله علیم حکیم الله دې په حکمت والا ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة یقینا کسان چې خوښي ان تشيع الفاحشة چې خورد شي فحاشي في الذين آمنوا پاکستان دي چې ایمان راوړل دا باز خلک واړی دا لیاذ بدل کوي کنسل کوي سوسګي دا سره پار کې دې پار کې مومنانو کې په مسلمانانو کې د فاش پوشي ګنده خبرې دې خوريش ګورګنده کار نه دې فارش فالذين آمنوا ولهم عذاب أليم الذين پار عذاب دې درنا په دنیا او آخرت په دنیا او آخرت کې والله يعلم وانتم لا تعلمون الله کوي او تاسو نه کوي الله قوانین ذکر کړه الله حکم کو کوم حکم چې الله کړل نو باغ باندې عمل کوي ولی الله کوي او تاسو نه کوي ولولا فضل الله علیکم ورحمته کجره فضل الله تعالی په تاسو باندې او رحمت الله وان الله رؤوف رحیم دا خبر چې یقینا الله دې نرمي کوونکی مهربان الله مینا کوونکی نرمي کوونکی مهربان دی الله احکام راوړي ایو کو ورپسې بل بات دی په دې کې هم صفای عائشہ رضی الله تعالی عنها ان الذين جاءوا بالعلم عصبة منكم یقینا کسان چې راغلي کړي په دروغ باندې او د ټولګي د تاسو نه تاسو شر لکم ګمان مکوې په دې باندې چې دا شر شوی تاسو لپاره بس شي تاسو لپاره بل وقر لکم بلکې دا خیر دې تاسو لپاره په دې کې کله مرید نو منتصب مېلیس دا هر یو سړي د پاره د دینه چې کوم کسب کړي د ګنا بل والذي تولى كبره او هغه سړي چې کړي هغه ټول د دې ګنا منو د دینه لو عذابنا عظیم دی باندې دا د پاره عذاب دوی لولا سمعته ورنا کله جواب یې تاسو دا خبره سره المؤمنون والمؤمنات نو ګمان پکړ مؤمنانو سره مؤمنانو خو بیان کوسي په وزرونو کې خیر د خیر وقالوا لا سبيل وعذائكم مبين دا درو ذکر ایوب علیہ السلام وی کور ته راغی خځه ورته وی دسه خبره بیا ویل ایته خبره بیا ونی وی دسی کار پتو کې وینا ویته ورای کسو دا عائشہ رضی الله عنها ورن بیا څوره مکه پیغمبر ورله چې پیغمبر ورله زدا سره شم کولای ته دا سره شي کولای نه به سکوږي نو ګمان پکړه مومنانو سره مومنانو خو په پروزونو کې په پروزانو کې لخر وقالوا دا سبب وعزائكم مبيت ايدركا لولا جاء عليه بيامات شهداء ولنرى ولد اغلب پدې باندې سره غواها فإذا بيانو بشهداء نو کلچرانا وسو پدې باندې سره غواها فولاك عند الله ملك عظيم الله كسان الله پدې باندې دروجا ولولا فضل الله عليكم ورحمته کچرینه فضل الله تعالی په تاسو باندې او رحمت الله په دنیا او آخرت کې لمسکم فيما قصتم في عذاب عظيم نو خام وارسیدل په تاسو باندې سګي چې نن وته کې تاسو باندې عذاب لوی استلقوا بألسنتكم کله چې تاسو هغه سره دا خبره دی او نه په خپل جو باندې وتقولون تاسو بیا پای په خپل خپل باندې مالې سره کوم بیان هغه خبره چې نو ساز په باندې باندې ستدلی نو سائل نو وتعصبون هاین نو تاسو کې دوی په باندې چې دا آسان خبره ده وهو عند الله عظيم او دا الله په باندې راپټه ګناه خبره ولولا سمعتموه ولنا کله جواب یې تاسو دا خبره خپل تاسو دا سوي ما يكون لنا ان نتكلم بهذا جنني پکار زموږ د پاره چې موږ دې خبرو په باندې سبحانك پاکي تعالی الله هذا بهتان نازل دا بهتان لوی يعظكم الله ان تعودوا لمثله ابدا الله واس کې نصيحت کې تاسو ته د دې خبرې چې تاسو واپس نشئ په شان د دې خبرې باندې چری دې خبرو ته واپس نشئ بیا ان کوم مؤمنین کې مؤمنان ويبين الله لكم الآيات
او بیان الله تعالی آیاتنا خپل والله علیم حکیم الله نے هو حکمت والا ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه یقینا کسان چې خوخی چې خور د شي فحاشي باغ کسان چې ایمان راوړل لو عذاب علیم دې لپاره عذاب دې درناک په دنیا او آخرت په دنیا او آخرت کې والله یعلم الله پوری وانتم لا تعلمون او تاسو نه پوهیږئ ولولا فضل الله علیکم ورحمته کچره فضل الله تعالی په تاسو باندې او رحمت